دي رايت فيوتشر كالج تختباي. چو بارگی سو ہے کنا یار خبر می خوگی خوخی دی کی می تنخوا خوخالا تو خدان لا شاعر دے کافر بچ دا یو دسی ادارہ نے چیرا ور ڈسٹرکٹ مردان کے با انشاءاللہ دسی یو بل ادارہ نے کوالیفائیڈ ٹیچر دی بل سٹوڈنٹ مون سر کم دی کنا نو دا اللہ کو فضل بن دی کو سون بن مون سر سٹوڈنٹ مین او پی مین سٹوڈنٹ کم دی دن تے کی دیر تعلیم کہ میں دا چیرا دتا کم تعلیم مون گور کو کنا نو بڑے کم پیس بن دی وین ټی کم پیس باندې چې کوم دی هغه موږ ته یو مرشوم تاس او هغه سروس ورکړو موږ سره چې څومره سټوډنټ دي دي کې دي منا کوم دی غریب منا کوم دی نو هغه موږ سره په سکاله شپ باندې موږ هغه نه یو روپې نه دوه غره دي کې فری سبې ریزلټ چې کوم زمونږ راځي نو دی کې زمونږ فل ټیم ورته شکر دی موږ سره چې کوم ټیچر دي آل ټیچر چې موږ سره سونه دي هغه ماشاءالله ټول امپل والے دي او پی ایچ ڈی والے ستو او ټیچر دي موږ سره نو دا دي ټول شاته چې کوم دی د دې ټیچر او زمونږ یو مهنت دی باقی په وجه باندې زمونږ د اداره الله فقیو دی مقام ته رسول او امریکایت کې چې کوم دی په ایټه کې د الله په فضل باندې زمونږ انجینیرینګ ته او میډیکل ته چې کوم دی سټوډنټ دی او د خدای والا سټوډنټ چې کوم دی په دې ټیم کې مختلفو ادارو کې کوم دی ایم بی بی ایس کې او انجینیرینګ کې او ان شاء الله مونږ به کوشش دا شانتي کوو چې مونږ کوم دی ریزلټ دی ان شاء الله برقرار وي او مونږ به نور هم د دې نه محنت کوو چې را مونږ د اداره چې کوم دی اوسې مقام ته ورسو چې د غریب بچي چې کوم دی هغه د تعلیم دی چې کوم دی کم اسلم پاتې نشي او غریب بچي او یو ښه اداره کې چې کوم دی د څنګه چې د پیرنټس خواهش چې زما بچي یو ښه اداره کې سبق وي زمونږ هم دا خواهش دی چې د غریب بچي چې کوم دی د تعلیم نه پاتې نشي په ډېر کم پیسو ته مونږ سبق وایو.